سلام درنو لیدونکو، پام وکړئ د نن ورځې سو تازه او مهمو خبرونو ته. د ننګرهار په سره رود ولسوالۍ کې هلک په جلۍ مین و، خو جلۍ یې بل چاته ورکړي. دوه درې ورځې وروسته هلک د جلۍ کور ته ورغلی او د هغې د کورنۍ غړي یې په دې بهانه راغونډ کړي چې ګواکې دوی ته یې د مبارکۍ تحفه راوړي. هلک له ځان سره راوړی بم د ټولو په منځ کې غورځولی. د ځان په ګډون یې څلور کسه ټپیان او یوه میرمن شهیده کړې. مجرم د پولیسو له لورې په ټپي حالت کې نیول شوی دی. افغانستان ته د پاکستانی توکو واردات 14.4% کم شوي دي. د پاکستان حکومتي بانک وایي د 2000 او 2021 کال په وروستیو اووه میاشتو کې افغانستان ته د پاکستانی توکو په صادراتو کې د تیر کال په نسبت 14.4% کموالی راغلی، چې دا د پاکستان اقتصاد لپاره د خطر زنګ دی. دا په داسې حال کې ده چې ولسمشر غني ویلي نور به پر پاکستان اقتصادي تکیه ختمه او د منځنۍ اسیا له لارې صادرات او واردات وکړي. ښایي د مارچ په 28مه د ترکیې کنفرانس جوړ شي. ښایي د روانې میلادي میاشتې په 28مه نیټه په ترکیه کې د افغان سولې په اړه د طالبانو او افغان حکومت کنفرانس جوړ شي. د رسنیو د راپورونو له مخې طالبانو ته نږدې سرچینو ویلي چې دوی د ترکیې په کنفرانس کې د ګډون لپاره تیار دي. دغه سرچینو همداراز ویلي چې یاد کنفرانس به د روانې مارچ میاشتې په 28مه نیټه ترسره شي. بلخوا ځینو ترکی چارواکو هم رسنیو ته ویلي چې د افغانستان د سولې په برخه کې همکارۍ ته تیار دي او په خبره یې افغانستان د دوی لپاره یو مهم هیواد دی او هڅه کوي له هرې ممکنې لارې د دغه هیواد د سولې په مسله کې همکاري وکړي. د ترکیې د کنفرانس په اړه وروسته له هغه راپورونه خپریږي چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر له افغان چارواکو په دې کنفرانس کې د ګډون غوښتنه کړې او ویلي دي چې دغه کنفرانس باید د ملګرو ملتونو له لورې جوړ شي او ګډونوال باید پکې یوه توافق ته ورسیږي. طالبانو ته نږدې یو شمېر سرچینو رسنیو ته ویلي دي چې د افغان سولې په اړه د زلمي خلیلزاد لخوا تازه راوړل شوې طرحې په اړه د نوموړي او طالب سیاسي مشرانو ناستې او مشورې کېږي. اسلام آباد کې د طالبانو د وخت افغان سفیر ملا عبدالسلام ضعیف ویلي دي چې همدا اوس د طالبانو او امریکا ترمنځ د تاوتریخوالي پر کمښت، بندیانو خوشې کېدو او د ملګرو ملتونو له تور نوملړه د طالب مشرانو د نومونو ایستلو خبرې روانې دي. کابل ته له سفر وروسته خلیلزاد د ټول شموله حکومت له هغې طرحې سره چې طالبان به یې هم برخه وي دوهې ته تللی او دغه طرحه یې له طالب مشرانو سره شریکه کړې ده. افغان ځواکونو د کندهار په دوه ولسوالیو کې 13 طالبان وژلي او 8 نور یې ټپیان کړي دي. له ملي دفاع وزارت څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي افغان ځواکونو تېره شپه د کندهار په ارغنداب او ژیړۍ ولسوالۍ کې عملیات ترسره کړي چې پر مهال یې 13 طالبان وژل شوي، 8 ټپیان دي او همداشان د طالبانو درې موټر، ګڼ شمېر وسلې او مهمات له منځه وړل شوي دي. یاد وزارت ویلي چې په دې عملیاتو کې افغان ځواکونو ته کوم تلفات نه دي اوښتي. تېره ورځ هم د افغان ځواکونو له لورې په شپږ ولایتونو کې 4 اتیا طالبان وژل شوي وو. روسیا کې د افغان سولې په تړاو جوړېدونکي کنفرانس ته د مسکو لخوا د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار ته هم د ګډون بلنه ورکړې ده. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی دبرا لاینز دوحه کې د افغان حکومت له مرکچی پلاوي سره کتلی دي. دواړو لوریو د دې لیدنې پر مهال د افغان سولې پروسې اړوند وروستیو پرمختګونو، راتلونکو مرحلو، د سولې په اړه د سیمه ایزې او نړیوالې اجماع پر اهمیت او همداراز د سولې خبرو کې د ملګرو ملتونو پر همکارۍ بحثونه شوي دي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی دبرا لاینز پرون د قطر پلازمینې دوحې ته تللی چې ویل کېږي نوموړی به په دې سفر کې د دواړو مرکچی پلاو سره د لیدنو تر څنګ د افغان سولې بهیر کې د ملګرو ملتونو پر رول خبرې وکړي. امریکایي سناتوران وایي تر مئی میاشتې پورې د سرتیرو ایستل امکان نه لري. امریکایي سناتوران وایي تر مئی میاشتې پورې د سرتیرو د ایستلو پریکړه باید د امریکا د سنا د بهرنیو اړیکو د کمیټې مشر باب مندیز په خپله یوه مرکه کې ویلي طالبانو پر خپلو ژمنو عمل نه دی کړی او دوی د سولې
هوکړې ته وفادار نه دي، نو له همدې عمله باید د سرتیرو په ایستلو کې بیړه ونه شي. د ده په خبره تر مې میاشتې پورې د سرتیرو ایستل امکان نه لري، نو ځکه د دې اړتیا ده چې حکومت پر خپله دې پرېکړه بیا کتنه وکړي. هغه زیاته کړې، طالبان لا هم له القاعده شبکې سره اړیکې لري، جګړې یې نه دي کمې کړي او پر ورته نورو ژمنو یې هم عمل نه دی کړی، نو ځکه دغه ډله ښایي د سرتیرو تر ایستلو وروسته لا ډېر خطرونه جوړ کړي. د میدان وردګو ولایت د کرنې مسؤلین وایي چې روان کال په دې ولایت کې 1.5 ټنه شات تولید شوی دی. د میدان وردګو ولایت د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست چارواکي وایي چې د شاتو مچیو روزنې صنعت د پراخېدو او د مالدارۍ سکتور د پیاوړتیا په پار یې د شاتو مچیو روزونکو سره په ګډه هڅې پیل کړي دي، تر څو په دې ولایت کې د شاتو مچیو روزنې صنعت ته وده او پراختیا ورکړي. د دغو هڅو په پایله کې د دې ولایت د شاتو د تولیداتو کچه باندې 1.5 ټنو ته رسیدلې ده. د میدان وردګو ولایت د کرنې رئیس ولید احمد تسل وایي چې د مچیو روزلو له 1016 کوچنیو او لویو فارمونو څخه یې 15,551 کورنۍ پکې روزل کېږي. سږ کال څه باندې 1.5 ټنه شات ترلاسه شوي دي. کای آیده وایي ملګري ملتونه باید په افغان سوله کې فعال رول ولوبوي. ښایي اروپایي ټولنه په افغانستان کې د امریکا د ځینو خپل سریو مخالفت وکړي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو پخواني استازي کای آیدا په خپله تازه مرکه کې ویلي، امریکا نشي کولای د خپلو سرتیرو د ایستلو او یا له جګړې د ځان د خلاصولو لپاره هغه لاسته راوړنې په افغانستان کې تر پښو لاندې کړي چې اروپایي ټولنه او نور هیوادونه د هغه لپاره افغانستان ته راغلي. نوموړی دغه راز وایي چې که امریکا دغه ډول اقداماتو ته ادامه ورکړي، د اروپایي ټولنې له مخالفت سره به مخ شي. کای آیدا همداراز وایي چې تر دې دمه په افغان سوله کې د ملګرو ملتونو رول دومره فعال نه دی، نو د یوې دایمي سولې او ثبات د رامنځته کېدو لپاره باید د افغانستان د سولې په مسله کې ملګري ملتونه لا ډېر ښکیل شي او رول یې لا فعال شي. هغه تمه ښودلې چې امریکا وکړی شي له معقولو او روښانه لارو په افغانستان کې روانه جګړه ختمه کړي او سوله تامین کړي. حنیف اتمر روسیې ته ویلي، تر مشورو وروسته د مسکو کنفرانس په اړه خپل دریځ اعلانوو. افغان او روسي ډیپلوماتانو د مسکو پر راتلونکي کنفرانس خبرې کړي دي. د بهرنیو چارو وزارت له لورې په خپره شوې اعلامیه کې راغلي چې د بهرنیو چارو وزیر حنیف اتمر په کابل کې د روسیې له سفیر دیمیتری ژیرنوف سره کتلي دي. ژیرنوف په دې لیدنه کې د مسکو د راتلونکي کنفرانس په اړه اتمر ته معلومات ورکړي دي او ویلي دي چې روسیه تمه لري چې ژر تر ژره افغان جګړه ختمه شي او دوی وکړی شي د سولې په برخه کې له افغانانو سره همکاري وکړي. حنیف اتمر هم ویلي چې د سولې په برخه کې د سیمې د هیوادونو همکاري اړینه ده. اتمر په دې کنفرانس کې د ګډون په اړه څه نه دي ویلي، خو وایي چې افغان حکومت به تر سلا مشورو وروسته خپل نظریات د مسکو کنفرانس په اړه له روسیې سره شریکي. درنو لیدونکو، دا اوتر دې مهاله وروستي خبرونه. تر بیا د الله پامان.